بلکې جاخد دي چې پوره ورسې چې اوس د موليانو بیانونه یو بیان بتا ته دي چې ملاو نشي چې لاګي سره داسې ځونه مزونه نه لګوري. دوه درې پیر مخ کې ما په دې تنبیه ورکړې چې دې بیانونو سره دا ساز لګول خو بالکل حرام دی، او هر چې هغه اواز لګول دي ورسره چې څوک لګي او اواز در کوي او هغه ورسره لګولي دم لګول نه دي پکار. ساز که پکی او د ډمټوب څخه پکی خو به حرام دی، خو یې کوم څه دغه نشته. او که اوی چې نه دي اسی اواز دی نو اواز هم لګول ته څه ضرورت دی؟ څه ضرورت دی؟ قرآن او حدیث د علیم بیانې او خبرې به اثر کوي کنه؟ نو الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي. دا جاخي راپسې دي دینی مسلو ته هم راننوتي، یعنې په دغه ځای کې ته هم خلاص نه شو. په جومات کې د موبایل کرنګیږي د خلکو ته په جیب کې ټنګ ټکور او سندرې وته رهي په جومات کې. نو جومات ته راپسې راننوتو دینی بیانونو ته ګورو، ورورو دا خبره روانه پته چې کوم ځای ته به رسي. دې آیت نه دا فایده راووته چې ده باندې بیا د الله آیتونه هغه په بیا نه لګي او نه هغې ته غوږېږدي متکبري که نه.